الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده دا اهل سنت والجماعت دا عقیدی سره تعلق لرونکو غیرتمند مسلمانان ورونو مخکې موږ 15 درسونه ستاسو په خدمت کې په دې د قرأت خلف الامام په مسأله کې پیښ کړو د احناف د پارم یو آیات پیښ کړو او دا غیم ولس تفاسیر ذکر کړو او بیا یو سل او څلور دیرش روایت ذکر کړو ټول یو سل او یو 50 روایت کې ده په غی ټولو کې دا راغلیو چې د مقتدی د پاره د الحمدلله لوستل مکروه تحریمی دي مقتدی به د امام پسې چپ ولاړی ځکه د امام الحمدلله د مقتدی د پاره کافی ده او بیا ما تاسو ته ویلیو چې زمونږ د وابیانو په مابین کې په دې کې اختلاف نه دی چې بې فاتحی لمونځ کیږي او که نه کیږي وابیان وایي چې بې فاتحی لمونځ نه کیږي او موږ وایو چې بې فاتحی لمونځ مکروه تحریمی دی نو زمونږ او د وابیانو په مابین کې اختلاف په څه کې شو اختلاف په دې کې دی چې آیا د امام الحمدلله د مقتدیانو د پاره کافی ده که نه ده کافی موږ وایو چې د امام الحمدلله د مقتدیانو د پاره کافی ده او د مقتدیانو لمونځ بې فاتحی نه دی او د دې د پاره هم په لسګونو روایت پیش کړو او د وابیانو دعوه دا ده چې د امام الحمدلله د مقتدیانو د پاره نه ده کافی او د مقتدیانو لمونځ چې وی نه لولي الحمدلله نو بې فاتحی دی او د دوی سره په دې دعوه یو دلیل هم نشته په یو حدیث کې هم دا نه دي راغلي چې د امام الحمدلله د مقتدیانو د پاره نه ده کافی بیا هم چې وابیانو د کومو دلایلو نه د استدلال ناکام کوشش کړی نو په تیرو دریو درسونو کې د الله پاک په توفیق هغوی ته موږ قناعت بخش جوابونه ورکړو او د احادیثو صحیح تفسیر موږ ستاسو په خدمت کې پیش کړو ما تاسو ته ویلي چې د غیر مقلدینو سره کوم احادیث صحیح دي هغه صریح نه دي او کوم چې صریح دي هغه صحیح نه دي یو صحیح حدیث چې دوی پیش کوي هغه دا دی چې لا صلاة لمن لم یقرأ بفاتحة الكتاب خو تاسو ته ما ویلي چې دا حدیث د یوازې لمونځ کوونکي په باره کې دی ډیر دلایلو باندې ما دا خبره ثابته کړې وه حضرت عبدالله ابن عمر او د حضرت جابر رضی الله عنهما اقوال ما درته پیش کړي وو چې دوی ویلي وو چې دا حدیث د یوازې لمونځ کوونکي په باره کې دی خپل دې حدیث کې هم داسې لفظ راغلی دی چې هغه په دې دلالت کوي چې دا حدیث د یوازې لمونځ کوونکي په باره کې دی د دې حدیث په اخر کې د فصاعدن دارنګې د مازاد او ما تیسر الفاظ دي دا غینا ورپسې صورت مراد ده یعنی فاتحه او صورت دواړه په دې حدیث کې ذکر شوی دي او د دې دواړو لوستل وابیانو د وابیانو په نظم په مقتدی باندې واجب نه دي بلکې په منفرد باندې واجب دي نو دا حدیث د منفرد په باره کې ده په نن درس کې به هم د الله پاک په توفیق د غیر مقلدینو یو درې دلایل او دا غینا قناعت بخش جوابونه ستاسو په خدمت کې پیش کوم اول ده حضرت ابو هريره رضي الله عنه حديثه عن النبي صلى الله عليه وسلم من صلى صلاه لم يقرا فيها بام القران فهي خداج غير تمام فقال حامل الحديث اني اكون احيانا وراء الامام قال اقرا بها في نفسك مسلم جل اول صفحه يوصل او نهش بيته واللفظ للترمذي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې بغیر د الحمدلله د لوستلو نه لمونځ ناقص دی نو راوی پوښتنه وکړه چې زه خو کله د امام پسې یم نو ابو هریره رضی الله عنه ورته وفرمایل چې په زړه کې لوله ګوري ورونو د دې حدیث 15 جواب زه ذکر کوم د دوابیانو د استدلال نه 15 جواب کوم او په دې 15 جوابونو کې به د دې حدیث مکمله تشریح ستاسو په خدمت کې پیش کړی شي اول جواب د دې حدیث راوی علاء ابن عبد الرحمن دا د محدثینو په نی ضعیف ده دویم دا چی په دې حدیث کې دو جز دي یو جز مرفوع ده پاغي کې اوازې دومره دي چې د سورت فاتحه د لوستلو نه بغیر لمونځ نه مکمل ده مگر دا د احناف او د نور دلایلو پرانا کې د امام او د منفرد د پاره ده او دویم جز په ابو هريره رضی الله عنه باندې موقوف ده چې هغه د فاتحه په باره کې فرمایلی دي چې اقرا بها فی نفسک دا د ابو هريره رضی الله عنه خپل اجتهاد ده د صحابي اجتهاد په خپل مرتبه کې حجت ده خو د مرفوع احادیث په مقابله کې حجت نشي کېدلی او وابیان خو بالکل ورته حجت نه وي نو وابیان څنګه د دین استدلال کوي
دریم جواب دا چې د اقرا بها فی نفسک دا معنا هم کېدای شي چې د تلفظ نه بغیر فاتحه په زړه کې لولا چې دې ته کلام نفسی وایي، یعنی سوچ ورته کوه. او د احنافو په مذهب باندې ټول مانځه ته سوچ کول پکار دي. او څلورم دا چې د فی نفسک محاوره د حالت د انفراد د پاره مستعملیږي. نو د اقرا بها فی نفسک معنا دا شوه چې اقرا حال کونک منفرده. او دا داسې دي لکه په یو حدیث قدسی کې چې ذکر شوی دي، فان ذکرنی فی نفسه ذکرته فی نفسی وان ذکرنی فی ملأ ذکرته فی ملأ خیر منهم. ګوره په دې حدیث کې د فی نفسه تقابل د فی ملأ سره راغلی دی، نو حالت د انفراد ترینه مراد دی. نو د حدیث معنا دا شوه چې اقرا بها فی نفسک، یعنی اقرا بها حال کونک منفردا. فاتحه په هغه وخت کې لوله چې کله یوازې لمونځ کوي. پنځم دا چې خداج په دې حدیث کې خداجن راغلی دی، او خداجن په رکنیت او فرضیت باندې دلالت نه کوي. د وابیانو په نیز خو د سورت فاتحې لوستل فرض دي، او په دې حدیث کې فرضیت نه دی ذکر شوی بلکې خداجن ذکر شوی دی. نو د دې حدیث نه د لامذب الدعوا چې فرضیت د سورت فاتحې دی دا څرنګه ثابتیږي؟ دویم د حضرت ابو قلابه روایت دی، ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال لاصحابه هل تقرؤون خلف امامكم؟ فقال بعض نعم وقال بعض لا، فقال ان كنتم لابد فاعلين فليقرا احدكم فاتحه الكتاب في نفسه. مصنف ابن ابي شيبه جل اول صفحه 340، دارنگ مصنف عبد الرزاق جل 2 صفحه يوصل او ووش. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل صحابه ته فرمایل چې آیا تاسو د امام شاته قراءت کوئ؟ نو بعض ویل چې او بعض ویل چې نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل که تاسو خامخا قراءت کوئ نو الحمدلله په زړه کې ولولئ. ګوري ورونو، ابو قلابه سخ مدلس دی، او د دې سره سره دا حدیث متنن او سندن سخ مسترب دی. په ځینو سندونو کې عن ابي قلابه عن انس دی، جزء القراءه صفحه 450، کتاب القراءه صفحه 480، داري قطني جل اول صفحه يوصل او 29، او په بازو کې د عن ابي قلابه عن النبي صلى الله عليه وسلم دی، جزء القراءه صفحه 450، کتاب القراءه صفحه يوصل او 29، او بهيقي جل 2 صفحه يوصل او 65، او په بازو کې عن ابي قلابه عن محمد ابن ابي عائشه عن رجل عن اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ده، داري قطني جل 2 صفحه يوصل او 65، او په بازو کې عن ابي هريره ده، داري قطني جل اول صفحه يوصل او 29. همدارنګه په بازو متنونو کې دا حديث په فلا تفعلوا سره ختم شوی ده. نو متننم مسترب ده، کتاب القراءة صفحه 49، الجوهر النقي جل 2 صفحه يوصل او 65، او په بازو کې یوازې د ليقرا بفاتحه الكتاب ذکر ده، جزء القراءه صفحه 450، اعلاء السنن جل 4 صفحه يوصل او 4. او نور جوابونه خو مخکې ذکر شو چې د فی نفسه معنا دو معناګانې دي. یو د فی نفسه معنا دا ده چې بغیر د تلفظ نه فاتحه په زړه کې لولا چې دې ته کلام نفسي وای، یعنی فاتحه ته سوچ کوه. او بل دا چې فليقرا احدكم فاتحه الكتاب في نفسه، ده في نفسه نه حالت د انفراد مراد ده. نو ده اقرا بها فليقرا احدكم فاتحه الكتاب في نفسه، ده دي معنا دا شو چې فليقرا احدكم فاتحه الكتاب حال كونه منفردا. ما درته په استدلال کې یو حدیث ذکر کړو، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای حدیث قدسی ده، فان ذکرنی فی نفسه ذکرته فی نفسی. دلته نفس په معنا د حالت د انفراد سره ده. کزی منفردن ولوستلم زبې په حالت د انفراد کې ولولم. وان ذکرنی فی ملأ ذکرته فی ملأ خیر منهم، دلته د ملأ تقابل د فی نفسه سره راغلی ده، نو حالت د انفراد ترینه په دې حدیث قدسی کې مراد ده. نو په دې حدیث کې حالت د انفراد مراد ده. یو دریم روایت د ابو قتاده ده، ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال اتقرؤون خلفی؟ قالوا نعم.
قال فلا تفعلوا الا بفاتحه الكتاب بهقي جلد صفحه يوصل او شپک شپته رسول الله صلى الله عليه وسلم ورزو فرمایل چې آیاتو زما شاته قرات کوي خلق ورتویل چې او رسول الله صلى الله عليه وسلم ورتو فرمایل چې بیا مکوي مگر فاتحه الكتاب لولي ګوري ورونو امام بهقي خپل دي حديث ته مرسل ویلي دي سنن الكبرى جلد صفحه يوصل او شپک شپته او همدارنګه د دې حدیث په سند کې یو راوی مالک ابن یحیی ضعیف ده نور حدیثم د غیر مقلدینو په دلایلو کېشتا خو یا ضعیف دي او یا په حالت د انفراد حملیږي او نور تشریحات مخکې مون ذکر کړو ګور محترم ورونو د قران کریم آیات کریمه په لسګونو احادیث د صحابه او تابعینو او تبع تابعینو فتوی د ائمه مجتهدینو مسلک د پیرانو پیر شیخ عبد القادر جیلانی او امام ابن تیمه د عباراتنا د نصف النهار پشان باندې دا خبره واضحه شوه چې په مقتدی باندې د سوره فاتحه لوستل فرض او واجب ندی بلکې ممنوع او محظور دی او دا هم تاسو واوریدل چې مانعین د قراءت خلف الامام یوازې احناف ندی بلکې جمهور مسلمانان دی جمهور فقها او محدثین دی او کوم روایات چې احناف پیش کوي هغه صحیح دی صریح دی او مرفوع دی د دې روایاتو 95% راویان ثقه ثبت حافظ او حجت او حجت دی او د دین علاوه د بخاری او د مسلم مرکزی راویان دی او ما تاسو ته ویلو چې لکه څنګه چې د یو مؤذن اذان د ټوله محلې د پاره کافی دی د یو اقامت کوونکی اقامت د ټول جماعت د پاره کافی دی د یو امام سوتره د ټول مقتدیانو د پاره کافی ده د یو خطیب خطبه د ټول حاضرینو د جمع د پاره کافی ده نو همدارنګه د حدیث د کفایت لوجه یو حدیث نه ده بلکې د لسګونو احادیث نه چې پاغي کی کفایت راغلی چې د امام الحمدلله مقتدی ته کافی ده دا غي د وجه د امام قرات د ټول مقتدیانو د پاره کافی ده او دا د کافی والی حدیث د حضرت جابر ابن عبد الله د حضرت ابو الدرداء د حضرت انس د حضرت عبد الله ابن عمر د حضرت علی د حضرت عبد الله ابن عباس د حضرت ابو سعید خدری د حضرت نواس ابن سمعان او د حضرت ابو هريره او د بشمیر صحابه نو من روایت کو لا مذهبان و بیان کد تعصب چشمی لري کړي او زړه د کثافات و صفا کی او مذکور دلائل په غور او فکر باندې واوري نو امید دې چې بیا به د احناف په خلاف باندې اشتهارونه چاپ نکي او نه به د احناف المنست باطل وي ګوري ورونو دې درسونو ته موږ ولې مجبور شو ما مخکم تاسو ته ویلو چې دا د فتنو دور ده هر ورځ نوی نوی فتنې سر راپورته کوي کفری طاقتونه په یو اتحاد د اسلام په بنیادونو باندې حملی کوي د بی حیايي بی شرمي عیاشي او فحاشي بازارونه ګرم کړي دي د حالات او تقاضا خدا وا چې مسلمانانو خپل اختلافات شاته غرزولې وي او د اتحاد او د اتفاق په جذبه کفری سیلاب ته یو فولادي بلاک جوړ شوی وي خو متاسفانه کله چې د اسلام او د کفر جنگ او مقابله راغله ده نو کفارو دا حکمت عملی په کار اچولې ده چې د مسلمانانو نه یو څو کسان په سرو سپینو اخستی دي او د خپل اصول مطابق چې ډیوایډ ان رول وی جنگ او حکومت پر وکړه مسلمانان په خپل منځي اختلافاتو کې مصروف کړي دي ګوري ورونو د هندستان د فتح پیشګوئی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارکه ژبه باندې داسې جاری شوې ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دوه ډلې به الله پاک د دوزخ د اور نه آزاد کړي یو هغه ډله ده چې د هندستان سره به جهاد کوي دویم ډله هغه ده چې د حضرت عیسی علیه السلام سره به په جهاد کې شرکت کوي مسند احمد جل 15 صفحه 288 جل 2 صفحه 250 مجمع الزوايا جل 15 صفحه 288 كنز العمال جل و صفحه 288 او دا پیشګوئی الله پاک د اهل سنت والجماعت احناف په لاس باندې پوره کړه د حنفی بادشاهانو په قیادت کې د هند فاتحین ټول صرف او صرف احناف مجاهدینو
رسول الله صلی الله علیه وسلم دی فاتحینو ته د خپل امت بهترین خلق ویلی دی او صحابه په دی فاتحینو کې د شریکیدلو تمنا کړې وه. الحمدلله دا د احنافو د پاره ډیر د فخر خبره ده، ځکه چې په دې احادیثو کې د احنافو په بهترۍ تقریبا تصریح شوې ده. کله چې هندوستان ته اسلام ورغلو، نو د اسلام د ورتلو نه وروسته هلته تر 1200 کلونو پورې صرف او صرف هغه نبوي قوانین جاری وو چې د احناف و مجاهدینو په واسطه ورښودلی شوي وو. تر 1200 کلونو پورې ټولو مسلمانانو صرف او صرف هغه نبوي لمونځ کولو چې د حنفي مجاهدینو په ذریعه ورښودل شوی وو. تر 1200 کلونو پورې هیچا د امام پسې الحمدلله نه لوستله، هیچا د رکو رفولیدین نه کول، هیچا په زور امین نه ویلو، هیچا په سینه باندې لاسونه نه کیښودل، هیڅ د اختلاف بوی نه و، ځکه چې ټول اهل سنت والجماعت احناف و. د دې حقیقت اعتراف غیر مقلد نواب صدیق حسن خان داسې کوي. نواب صدیق حسن خان غیر مقلد وایي، خلاصه دا چې د هندوستان د مسلمانانو دا حال دی چې د کله نه اسلام دلته راغلی دی، چونکه اکثر خلق د بادشاهانو طریقه او مذهب خوښوي، نو د اسلام د راتلو نه تر ننه پورې دا خلق د حنفي مذهب پابند وو او دی، او د همدې مذهب عالمان، فاضلان، قاضیان، مفتیان او حاکمان وو او دی. ترجمان وهابیا صفحه لسمه. او علم شکیب ارسلان دا حقیقت داسې ښکاره کوي، هغه فرمایي چې د مسلمانانو اکثریت د امام ابو حنیفه رحمه الله پیروان او مقلدین دي. ټول د ترک او د بلقان مسلمانان، ټول د روس او افغانستان مسلمانان، ټول د چین او هندوستان مسلمانان، او د عربو اکثر مسلمانان، د شام او د عراق اکثر مسلمانان حنفي مسلکی دي. حاشیه حسن المساعی صفحه 9 په 1911 عیسوی کې چې کومه مردم شماری شوې ده، د هغې تفصیل داسې دی چې په دنیا کې 12 شیعگان 1,08,000,000 دي، زیدی شیعگان 1,50,000 دي، حنبلی مسلمانان 1,50,000 دي، مالکی مسلمانان 1,00,000,000 دي، شافعی مسلمانان 10,00,000,000 دي، او احناف د 1,50,000,000 نه زیات دي. انسایکلوفیډیا اف اسلام په دې کې ګوره د غیر مقلدینو ذکر نه دی کړی، خو کله چې د انګریزانو منحوس قدم هندوستان ته داخل شو او اسلامي حنفي حکومت ختم کړو، نو په 1955 کې د ازادۍ په جنگ کې احناف مجاهدین په هندوستان کې د انګریزانو سره په مقابله مصروف و، چې په زرګونو علماو ته د انګریزانو لخوا اعدامونه ورکړل شو، او تر ډیرو ورځو پورې په هندوستان کې د مسلمانانو قتل عام روانو. نو یو طرف ته د احناف و مجاهدینو قتلول او تعذیبول روانو، او بل طرف ته ملکی ویکټوري د مذهبي ازادۍ اشتهارونه خپاره کړل چې حنفي مذهب پرېږدئ، غیر مقلدین او لا مذهبه شئ، نو د برطانوي حکومت خیرخواهان به وپیژندل شي، او څوک چې په حنفي مذهب کلک وي هغه به د برطانوي حکومت نه باغي شمیرلی شي. ګوره د دې حقیقت اظهار غیر مقلد نواب صدیق حسن خان داسې کوي. وابیانو مشر دی، دا د وابیانو مشر وایي، بعضی خلکو د انګریزي حکومت په امر حنفي مذهب پرې نه خودو، هغوی د انګریزانو دشمنان دي، او دی وایي چې موږ د انګریزي حکومت دومره خدمت وکړو او د دوی په خدمت کې مو دومره قرباني ورکړه چې مذهب مو پریښودو، لا مذهبه شو، او د سرکار برطانیا د دروازې فقیران شو. او بیا وایي موږ به څرنګه انګریزانو ته وایي چې موږ به څرنګه ستاسو مخالفت وکړو. د ملکی عالی معظمی دام اقبالها اشتهار د ټولو سره د مذهبي ازادۍ وعده کړې ده. ترجمان وهابیا صفحه 45. انګریزانو په خپلو کې د مسلمانانو د جنگولو د پاره هر قسم امدادونه تیار کړل، اختلاف جوړونکو ته بشماره دولت او غټ غټ جایدادونه ورکړل، او د دې زرخریدو غلامانو په کوشش سره د امت مسلمه اتحاد ټوټه ټوټه کړو او مختلفو فتنو سر را پورته کړو. په دې فتنو کې یو فتنه په اکابرو باندې د عدم اعتماد، د غیر مقلدیت، د ویکټوري اهل حدیثو ده. د دې فتنې بانیینو د عمل بالحدیث په نوم باندې د تقلید نه انکار کولو،
د هغه اعمالو د رواجولو کوشش کولو چې یا د ائمه اربعو په منځ کې اختلافی او یا بالکل متروکو. وابیانو په مساجدو کې اختلافات را وپارول، په اسلافو یې بدزبانۍ شروع کړې چې د هغې په وجه د الله په کورونو کې د عبادت په ځای جنګونه شروع شول. وابیانو فروعي مسائل د کفر او د اسلام معیار وګرځول. رفع الیدین او امل بالجهر وغیره فروعي مسائل د تدلیل او د تفسیق سبب جوړ کړل. په هر اجتماع کې به وابیانو په ډیر شور او زور سره د اختلافات بیانول. وابیانو د احنافو په خلاف اشتهارونه خپرول او د زرګونو روپیو انعامي چیلنجونه ورکول. د اکابر علماو همیشه دا مسلک را روان دی چې اجتهادي او فروعي مسائل او د مخکنه مختلف فيها مسائلو باندې دومره زور نه دی پکار چې مقابل طرف ته پکې د جهل او د فسق نسبتونه وشي، او نه په عامو جلسو تقریرونو کې د اختلافي مسائلو بیانول پکار دي. ځکه چې فروعي مسائل د اهل سنت والجماعت د علماو په نیز تبلیغي او تکذیبي مسائل نه دي، بلکې صرف ترجیحي مسائل دي. لیکن بالعکس دغې وابیانو زرخریدو غلامانو د خپلو ځانونو نه بغیر ټولو اهل سنتو ته کافران، بداتیان، فاسقان، جاهلان او بن مازان ویل. اکابرو ته جاهلان او فاسقان ویل اهمه فریضه ده د وابیانو، او په هر ځای کې فتنه او فساد جوړوي دا د دوی لوی دینی کار ده. د دوی دا فتنه دوامداره شوه. زمونږ په زمانه کې چې کله روسانو په افغانستان یرغل وکړو او په میلیونونو افغانان شهیدان شول، په میلیونونو ماشومان یتیمان شول، او د وینو سیلابونه روانو، او د وینو د سرونو په قیمت د کفر مقابله کیدله، نو بیا هم دغې لامذبو د انګریزانو زرخریدو غلامانو د خپلو اکابرو په نقش قدم د اختلافاتو بازار ګرم کړی و. په مجاهدینو کې هم ننوتي و او دوه تنظیمونه لرل. د یو تنظیم مشري سیاف کوله چې اوس په صلیبي پارلمان کې د پیغلو جنکیو سره په یوه چوکۍ کې ناست وي او شپه ورځ د دیموکراسۍ رباب وهي، او د بلې ډلې مشري جمیل الرحمن کوله. د ده د تنظیم د مطبوعاتو مشر غیر مقلد ملا چې مسلم دوست نومیږي، دا چې کله د کیوبا د زندان نه راخلا شو نو یو کتاب یې ولیکلو. دا کتاب نوم یې د ماتې زولنې. په هغې کې چې ده د دې خپل مشر بد تاریخ څومره راښکاره کړی دی، نو په لوستلو یې خوله او په لیکلو یې قلم شرمیږي. خلاصه دا ورونو چې کله د امریکا په مشرۍ ټولو کفري طاقتونو په افغانستان باندې حمله وکړه او صلیبي جنگ اعلان کړو، نو بیا هم دغو زرخریدو غلامانو د خپلو روحاني پلرونو سره هر قسم امداد وکړو. لامذهب سیاف او لامذهب سمیع الله نجیبي چې د جمیل الرحمن د مرګ نه وروسته د دوی د تنظیم مشري کوله، د صلیبیانو سره په ښکاره ودرېدل، د صلیبیانو په مقابله کې د جهاد د حرمت فتواګانې ورکړې، او مجاهدینو فدایانو ته د باغیانو نسبتونه وکړل. انګریزانو هم ښه ریاستونه وابیانو ته په افغانستان کې ورکړي دي او ښه منصبونه ورکړل. زموږ د ولایت ننګرهار مرکزي مدرسې او مسجدونه وابیانو ته حواله کړل انګریزانو. د حج او اوقاف راستونه وابیانو ته حواله کړل. د اف ام رادیوګانې وابیانو ته جوړې کړې. دا صرف د دې دپاره چې د جهاد درسونه بند شي او علما د جهاد د درسونو په ځای باندې د رفع الیدین او د امین بالجهر او د قراءت خلف الامام په درسونو او جنگونو کې مصروف شي. ګوري ورونو، موږ تر یو څه وخته پورې د خپلو اکابرو په طریقه صبر او تحمل کړی دی، لیکن چې کله حنفي عوامو بیا بیا پوښتنې کولې چې آیا واقعي زموږ مذهب د قرآن او د حدیث نه خلاف دی، آیا واقعي په ترک د قرات خلف الامام او په ترک د رفع الیدین وغیره مسایلو باندې د احنافو سره یو حدیث هم نشته، نو موږ مجبور شو او د یو څو مضامینو د لیکلو د بیانولو اراده وکړه. په لیکلي شکل الحمدلله دا مسایل ټول موږ په یو کتاب کې را جمع کړي دي. دغه کتاب نوم د احقاق الحق فی الدفع عن المذهب الحق. او په بیانونو کې الحمدلله دا د ستاسو په خدمت کې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو سلسله شروع کړې ده، او الحمدلله دا ستاسو قناعت به موږ په دې مسله باندې راولو چې د احنافو ټول مسائل د قرآن او د حدیث سره موافق دي.